السلام علیکم ګران دوستانو، په دې هیله چې جوړ روغ به یاست. نن زموږ د انډرویډ ډیولپمنټ یا د انډرویډ لپاره د اپلیکیشن جوړولو د کورس لومړنی درس دی. په دې درس کې به موږ په لاندې محتوا باندې خبرې وکړو. په دې درس کې چې لومړنی درس دی موږ به اول پیژندګلوي سره ولرو. همدارنګه د کورس په اړه به عمومي خبرې وکړو، د انډرویډ پیژندنه به وکړو، همدارنګه جواب وپېژنو. نو د پیژندګلوي په برخه کې د کورس د وړاندې کوونکي پیژندګلوي دلته ما خپل په اړه ځینې معلومات درکړي دي تر څو د کورس په جریان کې تاسو یو نظر ولرئ چې تاسو د چا سره دا کورس تعقیبوئ. زما نوم لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ خوشحال سیدي دی. ما دلته خپل شخصي معلومات درکړي دي، لکه کندهار ولایت څخه یم، شمېره مې درکړې ده او برېښنالیک د دې دوو په اساس باندې تاسو کولی شئ 24 ساعته زما سره په تماس کې شئ. کوم پوښتنه چې لرئ یا هم کوم مشکل د دې کورس په جریان کې تاسو پیدا کېږي، تاسو کولی شئ ډایرکټ ما سره شریک کړئ. دغه شماره چې ده په دې باندې واتساپ هم لرم، د واتساپ د لارې تاسو کولی شئ ما سره 24 ساعته په تماس کې شئ، او یا هم کولی شئ ایمیل ادرس باندې یو ایمیل راواستوئ خپل مشکل، زه کولی شم په دواړو ځایو کې تاسو ته جواب درکړم. همدارنګه زده کړې، زه د کندهار پوهنتون د طب پوهنځي محصل یم، لسم سمسټر. شاید ډېر ستاسو څخه نه و خبر، زه اصلا زه کمپیوټر ساینس پوهنځي محصل نه یم، زه طب پوهنځي محصل یم. همدارنګه زده کړې مې په کمپیوټر په انډرویډ ډیولپمنټ او ګیم ډیولپمنټ کې کړي دي. فعلا هم زه اوس ګیم ډیولپمنټ کې اخته یم، کوشش کوم په هغه برخه کې مې یو څه لاسته راوړنې ولرم. انډرویډ ډیولپمنټ په برخه کې تقریبا ما په پلی سټور کې تقریبا 11 اپلیکیشنه چې تاسو دلته وینئ آیکنونه دا ما خپاره کړي دي. اصلا 11 نه دي، ډېر اپلیکیشنونه دي، چون ځینې نور اپلیکیشن چې هغه د نور چا دپاره ما جوړ کړي دي، نو ځکه هغه په دا لیست کې نه دي راخیستي. دغه لیست په دغه لیست کې د پښتو قاموس، پښتو انګلیسي قاموس، پښتو قرآن، دغه ځینې دغه افغان پیریډیک ټیبل، دا ډېری علمي پروګرامونه دي، یعنی لکه میډیکل ټرمینالوژي چې په طبي برخه کې مربوط دي. نو تاسو کولی شئ هم دغه اپلیکیشنونه وګورئ، تاسو به یو ایډیا در پیدا شي چې د دې کورس په پای کې تاسو وکولی څه ډول اپلیکیشن وګورئ. که چېرته تاسو غواړئ د اپلیکیشنونو کې وګورئ چې څه ډول اپلیکیشن، تاسو د پښتو قاموس وګورئ، ډېر ښه اپلیکیشن دی، نوی پښتو ډکشنري ده، تاسو وګورئ څه ډول خصوصیات لري. نو موږ به د دې کورس په پای کې تاسو به وکولی شئ چې دا ډول اپلیکیشنونه هم جوړ کړئ، همدارنګه د دې څخه ډېر ښه اپلیکیشنونه. نو که چیرې د پیژندګلوي څخه ورتېر سو، د کورس په اړه باندې خبرې وکړو. دا کورس چې دی دا د زوم د لارې خپرېږي. د زوم د لارې څنګه خپرېږي؟ هره ورځ په ټاکلي وخت باندې زه راځم، په زوم کې اونلاین کېږم، کلاس جوړوم. کله چې مې کلاس جوړ کړي په هغه غړي کې زه هغه لینک د کلاس لینک زه د واتساپ د ګروپ یا هم ټلیګرام د لارې بیا هغه کسان چې زما سره په دې کورس کې برخه واخلي د هغوی سره شریکوم. هغوی کولی شي خپل د کورونو څخه زما سره په دې کورس کې برخه واخلي. همدارنګه کله چې کورس ختم سي، هغه کسان چې په دې درس کې نه وه یا هم انټرنیټي مشکلات درلوده، هغوی دپاره بیا موږ دغه لکه څنګه چې اوس تاسو دا ویډیو وینئ، دا رقم ویډیو ورته جوړوو او ویډیو یې د هغوی سره شریکوو چې بیا هغوی وکولی شي په آفلاین شکل باندې هم دغه ویډیوګانې وګوري او خپل درسونه تکرار یې کړي. نو هغه کسان چې انټرنیټي مشکلات لري هغوی دې فکر نه کوي، هغه کولی شي په دې ډول باندې ویډیوګانې وګوري او کورس تعقیب کړي. نو د دې دپاره د دې کورس د تعقیبولو لپاره ضرور نه ده چې تاسو به حتما د زوم د لارې دا کورس تعقیبوئ. هغه کسان چې انټرنیټ ته اکسس لري هغه کولی شي د زوم د لارې تعقیب کړي، چې نه لري هغه دپاره ویډیو بسه نه کوي. که چیرې د کورس په محتوا باندې خبرې وکړو، تاسو پوهېږئ چې موږ په دغه کورس کې انډرویډ اپلیکیشن جوړولو باندې خبرې کوو، یعنې انډرویډ اپلیکیشن جوړول وایو. خو د انډرویډ اپلیکیشن جوړول په دوو مراحلو کې ترسره کېږي. اول باید موږ د دې د مخکې چې موږ انډرویډ اپلیکیشن جوړ کړو، اول باید موږ یو پروګرامینګ لانګویج زده کړو. د انډرویډ اپلیکیشن د جوړولو لپاره بهترینه ژبه هغه جاوا ژبه ده. نو د دې د مخکې چې موږ انډرویډ اپلیکیشنونو ته راسو، موږ باید اول جاوا ژبه زده کړو. نو کله چې موږ جاوا ژبه زده کړل، په جاوا کې مو یو اندازه مهارت لاسته راوړي، د پروګرام لیکلو سره اشنا سولو، نو بیا موږ راځو انډرویډ ته. په انډرویډ کې کار کوو، انډرویډ کې اپلیکیشنونه جوړوو او
دغه اپلیکیشن موږ په جاوا ژبه کې لیکو، مګر انډرویډ او جاوا دوه جلا جلا شان دي. جاوا یو پروګرامینګ لانګویج دی او انډرویډ چې دی دا یو اپریټینګ سیستم دی. دا خپل ځان ته جلا بحث دی او جاوا چې دی دا جلا بحث دی. نو موږ ډایرکټ نه راځو انډرویډ ډیولپمنټ نه شروع کوو. دغه د مخه چې موږ انډرویډ اپلیکیشن باندې کار شروع کوو، موږ اول یوه میاشت جاوا ژبه وایو. چې کله موږ دا وویل بیا موږ راځو 2 میاشتې انډرویډ ډیولپمنټ وایو یا انډرویډ اپلیکیشن جوړول وایو. په دې 2 میاشتې به موږ په پروجیکټ باندې کار وکړو. هغه به در پای پورې یو پروجیکټ به د صفر شروع کړو، در پای پورې په هغه باندې به کار وکړو. نو دغه اوله میاشت د موږ جاوا ژبه وایو او دغه بعد انډرویډ ډیولپمنټ کې کار کوو. که چیرې موږ انډرویډ په اړه ځینې خبرې وکړو، نو مهمه ده چې د دې مخکې چې موږ انډرویډ ډیولپمنټ شروع کوو اول باید موږ وپېژنو چې انډرویډ څه ډول اپریټینګ سیسټم دی، څه خصوصیات لري او ولې مهم دی. ګورئ انډرویډ په اړه باندې د ټولو مهمه خبره او په زړه پورې خبره دا ده چې په نړۍ کې فعلا 3 بلیونه ډیوایس وجود لري چې انډرویډ چلوي، اکټیو ډیوایسونه. څو ګورئ 3 بلیون ډیوایس بیخي ډېر دي. د نړۍ نفوس 7 بلیونه دی، تقریبا شاوخوا د 7 بلیون دا شاوخوا دی. نو یوازې د نړۍ د نفوس تقریبا 50% یا 45% ډیوایسونه دونه ډیوایسونه وجود لري چې هغه یوازې انډرویډ اپریټینګ سیسټم چلوي. موږ به مخته ووایو چې انډرویډ چې دی تاسو به یوازې دا په انډرویډ به تاسو په موبایلو کې لیدلي، خصوصا په افغانستان کې دا سامسونګ موبایلونه چې دی دا انډرویډ اپریټینګ سیسټم چلوي. انډرویډ یوازې د موبایلو اپریټینګ سیسټم نه دی، دا هم په کمپیوټر کې کار کوي، دا هم په تلویزیون کې کار کوي، هم په موټر کې کار کوي، په ډېر په ساعتو کې هم کار کوي، په ډېر شان کې انډرویډ کار کوي. او د انډرویډ لپاره بل ډېر مهمه او په زړه پورې خبره دا ده، په دغه 13 سپټمبر میاشت د 2023 کې تاسو ګورئ د موبایل اپریټینګ سیسټم هغه مارکیټ شیر چې دی هغه د انډرویډ د 2.4% دی. وګورئ تاسو آی او ایس وګورئ هغه 14% دی او د انډرویډ د 2.1%، یعنی د 100 چنده ځینې ډېر دی. نو تاسو ګورئ دغه مارکیټ شیر د اپریټینګ سیسټم د هم انډرویډ ډېر نیولی دی. نو یعنی ډېر د انډرویډ څخه کار اخیستل کېږي. ډېر ځکه د مخه مو وویل 3 بلیونه ډیوایس، 3 بلیون بیخي ډېر ډیوایسونه دي، دا اکټیو ډیوایسونه دي چې انډرویډ چلوي. نو انډرویډ چې دی ډېر ډیوایسو کې کار کوي، خصوصا انډرویډ دا د هغه ډول ډیوایسو لپاره جوړ شوی چې هغه په ټچ باندې کار کوي. نو د ټچ ډیوایسونه که چېرې هغه کمپیوټران دي که موبایلونه دي که ساعت دی که په کمپیوټر کې استفاده نه کېږي، په ډېر نور شیانو کې استفاده نه کېږي. نو هغه کسان چې وایي موږ ولې د آیفون یا آی او ایس دپاره ولې اپلیکیشنونه جوړوو، د هغې دپاره یو ښه لامل دا دی چې موږ ولې نه کوو، ځکه چې انډرویډ ډېر استعمالېږي، خصوصا بیا زموږ په افغانستان کې انډرویډ بیخي ډېر استعمالېږي. ځکه د آیفون ډېر خلک یې اول خو د آیفون استعمال یې څه سخت دی او بل هغه یې څه په قیمت ګران دي. نو زموږ ډېر خلک د انډرویډ موبایلو څخه کار اخلي، هغه موبایلونه چې انډرویډ اپریټینګ سیسټم چلوي، ځکه انډرویډ موبایلو څخه کار اخیستل ډېر اسانه دي. نو که چېرې موږ انډرویډ لپاره اپلیکیشن جوړ کړو، نو د هغه استعمال نسبت د دې ته چې موږ د آیفون لپاره اپلیکیشن جوړ کړو ډېر دی. نو ځکه چې انډرویډ یوزران ډېر څومره چې یوزران ډېر دي هغونه به زموږ د اپلیکیشن څخه ډېر کار اخیستل کېږي. هر څومره چې زموږ د اپلیکیشن څخه ډېر کار واخیستل هغونه زموږ لپاره پیدا ده، د هغه د لارې موږ هم پیسې ګټلی سو. او څومره چې د انډرویډ یوزران ډېر دي هغونه د انډرویډ ډیولپمنټ په برخه کې د وظیفې او د کار لاسته راوړلو چانس هم ډېر دی. لکه څنګه چې د مخه درته وویل د انډرویډ چې دی دا یوازې په موبایلو کې نه دی، دا انډرویډ اپریټینګ سیسټم هم په دغه کې کار کوي، په ساعت کې هم په ټابلیټونو کې کار کوي او هم په تلویزیون کې کار کوي. نو که چېرې موږ یو اپلیکیشن و انډرویډ ته جوړ کړو، هغه اپلیکیشن هم په موبایل کې رانوای سي، هم په ساعت کې رانوای سي، هم په ټابلیټ کې رانوای سي، هم په تلویزیون کې رانوای سي. همدارنګه په موټرو په ځینې نور شیانو کې هم انډرویډ اپریټینګ سیسټمونه ډیوایسونه شته چې هغه انډرویډ اپریټینګ سیسټم چلوي چې هلته هم استفاده نه کولی شي. نو دا یو ډېر ښه ځانګړتیا ده د انډرویډ ده. همدارنګه دلته یو بله خبره دا ده چې په امریکا کې د انډرویډ ډیولپرانو هغه اوریج سلري چې ده هغه تقریبا $1,07,000 ده. $1,07,000 ډېرې پیسې دي، یعنې د میاشتې تقریبا $8,000 دوی معاش لري. هغه کسان چې په امریکا کې
د انډروډ لپاره اپلیکیشنونه جوړي په اوسط ډول د هغوی معاش د میاشتې 8000 یا له څه ډېر معاش دی. دا زه ولې دلته ما ته راخیستې ده په دغه خاطر که چېرته یو تکړه انډروډ ډیولپر سي یا انډروډ ډیولپمنټ کې ډېر مخته ولاړ سي او وکولی سي معیاري اپلیکیشنونه جوړ کړي، تاسو کولی سئ چې ډایرکټ د افغانستان څخه په امریکا کې کار وکړي. یعنې امریکا کې ډېرې کمپنیانې دي چې هغوی غواړي خپل کار په هغه خلکو وکړي چې هغوی ته ارزان کار وکړي، ځکه چې اوس وخت ډېر کارونه ریموټ وظیفې دي. یعنې ته په یو ځای کې هغه څوک چې تا ته کار درکوي هغه بل ځای کې هغه ستاسې اپلیکیشن غواړي، هغه تا ته نه وایي چې ته په افغانستان کې، ته په هندوستان کې، ته په امریکا کې راځې، ته ما ته اپلیکیشن جوړ کړه، هغه ستاسې اپلیکیشن غواړي. نو چې تاسو هغوی لپاره کار وکړي، تاسو کولی شئ چې یعنې په ډېر لوړ معاش باندې کار وکړي. او دغه لوړ په دغه خاطر چې په افغانستان او په هندوستان په دغه ځای کې چې دي دلته دغه د کار کولو یا بشري ځواک هغه معاش یا دغه چې دی هغه ډېر ارزانه دی نسبت هغه ځای چې هغه هېوادونه چې هلته پرمختللي دي. هلته یو څوک یو چا ته د میاشتې په 8000 ډالره کار کوي، په افغانستان کې یو څوک یو چا ته د میاشتې په 8000 افغانۍ کار کوي. څو ګورئ 100 چنده 90 چنده زموږ د هغوی ترمنځ د معاش فرق شته. نو چې تا هغه چې یو چا ته 8000 د میاشتې ورکوي، ولې تا ته 6000 د میاشتې درنکړي چې تا هغه رقم کار ورته وکړي. او 6000 ډالر د میاشتې موږ ته څونه دي؟ بیخي ډېر چې په افغانستان کې هېڅ ډول داسې وظیفه نشته ته په هغې کې وکولی شې ته دونه پیسې ترلاسه کړې. نو دا د انډروډ ډیولپمنټ یو ښه ځانګړتیا دا ده که چېرته په دې کې ورسېږې او دا خپل مسلک وګرځې، ته کولی شې چې په افغانستان کې ناست د انټرنیټ د لارې په خارج کې وظیفې او کارونه مخته بوځي. نو د دې لپاره چې موږ یو انډروډ ډیولپمنټ انډروډ لپاره اپلیکیشنونه جوړ کړو، موږ ضرورت لرو جاوا ژبې ته. انډروډ ډیولپمنټ په دې برخه کې به زه درته وایم چې انډروډ ډیولپمنټ موږ یا د انډروډ لپاره اپلیکیشن جوړول موږ کولی شو هغه د کارټلین ژبې هم د لارې هم وکړو. کارټلین هم انډروډ ډیولپمنټ لپاره ژبه ده، ګوګل جوړه کړې ده. همدارنګه ځینې نورې ژبې د لارې موږ کولی شو چې انډروډ اپلیکیشنونه جوړ کړو. خو د هغوی څخه د ټولو ښه ژبه چې هغه موږ کولی شو چې انډروډ ډیولپمنټ کې کار ځینې واخلو هغه جاوا ژبه ده. په دې اړه باندې ریسورسز هم ډېر دي، تاسو کولی شئ چې یعنې ډېر په اسانۍ سره په جاوا کې د انډروډ لپاره اپلیکیشنونه جوړ کړي. رابطه جاوا په اړه به هم یو څه خبرې وکړو. جاوا چې ده دا یو ډېره په زړه پورې ژبه ده. دا په ټاپ 3 ژبې کې د پروګرامینګ په ټاپ 3 ژبې کې جاوا په ټاپ 3 ژبې کې راځي. که چیرې زه د جاوا یو تعریف درته راواخلم، جاوا چې ده یو های لیول کلاس بیس آبجیکټ اورینټیډ پروګرامینګ لانګویج ده. دلته درې اصطلاحات مخته راځي: های لیول، کلاس بیس او آبجیکټ اورینټیډ. دا څه معنا؟ دا درې سره کلمات شاید څه دپاره اوس ډېر هغه کسان چې په پروګرامینګ کې برخه نه لري دغه کلمات شاید څه دپاره ډېر مغلق واوسي. خو د دې کورس په جریان کې د هغه اولې میاشتې په جریان کې به موږ په دا ټول شیان باندې پوه شو چې های لیول لانګویج څه معنا، لا لیول لانګویج څه معنا، کلاس بیس یا آبجیکټ اورینټیډ لانګویج څه معنا، او هغه ژبې لکه سی هغوی هغه بیا آبجیکټ اورینټیډ نه دي، هغه بیا څه معنا، آبجیکټ اورینټیډ څونه موږ ته کار اسانه کوي. په دې ټولو باندې به پوه شو. آبجیکټ څه شي، کلاس څه شي، په دا ټول شیان به د دغه میاشتې په جریان کې پوه شو. دا هغه کانسپټونه دي چې وروسته به موږ په دې باندې سر خلاص کړو. که چېرته څوک دا تعریف باندې د دغه تعریف سم اخذ نشي کوی، مشکل نشته. ځینې ځانګړتیاوې به زه د جاوا ما دلته درته راخیستې دي. ځانګړتیاوې خو ډېرې دي، ما ځینې څو یې درته راخیستې دي چې هغوی څخه د ټولو ښه ځانګړتیا ده چې جاوا چې ده دا سمپل یا اسانه ده. جاوا ژبه چې ده که چېرې تاسو وخت ورته وباسئ او پوره دقت پکې وکړئ، تاسو کولی شئ په یوه میاشت په جریان کې یا د جاوا هغه کوم کانسپټونه چې دي یا هغه کوم بیسیک کارونه چې دي تاسو کولی شئ ټول هغه سر ته پکې ورسوئ، زده یې کړئ. همدارنګه جاوا ښه خاصیت دا دی چې دا آبجیکټ اورینټیډ لانګویج څخه ده. د پروګرامینګ لانګویج کې دوه ډوله دي، یو آبجیکټ اورینټیډ دي، یو نان آبجیکټ اورینټیډ دي. مثلا لکه هغه د سی فامیلي ژبې چې دي هغه عموما آبجیکټ اورینټیډ نه دي چې هغه اوس دونه استعمال هم نه لري. اوس هغه ژبې استعمال دي چې هغه آبجیکټ اورینټیډ دي، ځکه دا موږ ته ډېر کار اسانه کوي. موږ یو آبجیکټ جوړوو، د هغه څخه بیا موږ کولی شو په زرهاو نور هغه رقم نور آبجیکټونه په لږ تغیر سره جوړ کړو. او جاوا ژبه چې ده دا مهم شی د دې په دې کې دا دی چې دا پلاتفارم انډیپنډنټ ده. پلاتفارم انډیپنډنټ څه معنا؟ که چېرې ته په جاوا کې یو کوډ ولیکې،
دا کوډ هم په وینډوز کې تاسو کار کوي، دا کوډ هم ته کولی شي په ماک اپریټینګ سیسټم کې وچلې، په ماک کمپیوټرانو کې ته کولی شي دا کوډ په موبایل کې وچلې. نو یوازې دا نه دی چې دا به یوازې یو پلیټفارم یا یو اپریټینګ سیسټم ته کار کوي، یا دا ته کولی شي چې کله په دې کې کوډ ولیکي هغه په ټولو اپریټینګ سیسټمو کې وچلې. موږ اوس په وینډوز کې جاوا باندې کار کوو په کمپیوټر کې. کله چې موږ بیا په جاوا باندې اپلیکیشن ولیکو، هغه اپلیکیشن بیا موږ په انډرویډ کې کار ځینې اخلو، یعنې په انډرویډ اپریټینګ سیسټم کې. موږ په مختلفو اپریټینګ سیسټمو کې د جاوا څخه کار اخیستی شو. او بله خاصیت دا دی چې جاوا سیکیور ژبه ده، سکیورټي یې نسبت هغه د دې نه مخکې چې کومې ژبې راغلې وې د هغه څخه نسبت هغوی ته خورا ډېره ده. همدارنګه د دې لپاره چې موږ جاوا ژبې څخه کار واخلو، موږ باید په کمپیوټر کې دوه شیان ولرو. دا چې زموږ د کورس اوله میاشت کې موږ په جاوا باندې کار کوو، نو د دې لپاره چې تاسو ما سره کورس تعقیب کړئ او جاوا باندې کار وکړئ، تاسو باید دوه شیان خپل کمپیوټر ته انسټال کړئ. اول جي ټي کې او بل اکلیپس. جي ټي کې چې دا جاوا ډیولپمنټ کیټ دی، یعنی دغه باید تاسو په کمپیوټر کې موجود وي تر څو تاسو جاوا څخه کار واخلئ یا په جاوا باندې کوډ ولیکئ. هغه ډیولپمنټ کیټ دی، دا باید تاسو ور انسټال کړئ. زه د دې لینک زه تاسو ته په واتساپ ګروپ کې درکوم، هغه ځای څخه دا ډاونلوډولی شئ. او بل د دې لپاره چې موږ کوډ ولیکو، د هغه لپاره موږ یو آی ډي ته ضرورت لرو چې هغه اکلیپس آی ډي ډېر ښه آی ډي ده د جاوا دپاره د کوډ لیکلو لپاره. نو اکلیپس آی ډي هم باید تاسو ډاونلوډ کړئ تر څو موږ هغه کوډ پکې ولیکو. زه به اوس تاسو ته د اکلیپس آی ډي هم در وښیم او جي ډي کې به هم در وښیم. بیا هغه ساز به زه در وښیم، یا تاسو کولی شئ دغه څه ډاونلوډ کړئ، دغه لینک څه چې زه سره په ګروپ کې شریکوم. یو خبر لا باید وکړم چې اکلیپس آی ډي چې دا موږ صرف دغه اوله میاشت د جاوا زده کړې دپاره کار اخلو. کله چې موږ جاوا ختمه کړو، بیا موږ د اکلیپس آی ډي څخه کار نه اخلو. بیا چې کله موږ انډرویډ ډیولپمنټ ته ولاړو، هلته بیا موږ د انډرویډ سټوډیو څخه کار اخلو. هلته بیا اکلیپس موږ ته هېڅ په در نه خوړل کېږي. اکلیپس موږ صرف د جاوا د کوډ د لیکلو لپاره کار ځینې اخلو. نو که چېرته کوم سوال د دغه درس په جریان کې تاسو پیدا شوي، تاسو کولی شئ هغه ما سره شریک کړئ. د واتساپ د ګروپ د لارې ما ته کولی شئ سرویس ته پیغام کښېږدئ. زه به اوس تاسو ته هغه دغه در وښیم، زه به تاسو ته هغه اکلیپس آی ډي در وښیم. کله چې زه هغه کوم لینک چې ما تاسو ته په دغه کې درکړی دی په واتساپ ګروپ کې، تاسو چې کله هغه دغه لارې اکلیپس آی ډي ډاونلوډ کړئ، دا رقم یو فایل به تاسو ډاونلوډ شي. دغه فایل کې دغه اکلیپس فولډر دا به تاسو ځینې راوباسئ. کله چې راوباسئ ما دلته ځینې ایستلی دی، تاسو ته به دغه فولډر په لاس درشي. تاسو دغه د دې باندې ډبل کلیک وکړئ، دا انسټال کړئ. ما انسټال کړې ده. تاسو کولی شئ ډایرکټ د دغه فولډر څخه اکلیپس راخلاص کړئ، انسټالیشن ته ضرورت هم نه لري. کله چې تاسو اکلیپس دغه راخلاص کړئ، تاسو به اول دلته راځئ. ما خو دلته اوس یو پروجیکټ راخلاص کړی دی، زه به کوشش وکړم چې دا پروجیکټ بند کړم. تاسو به راسئ، اول به راباسئ، نوی پروجیکټ به جوړ کړئ، نیو فایل باندې به کلیک وکړئ، جاوا پروجیکټ به جوړ کړئ. هر نوم چې تاسو ورکوئ، مثلا یو نوم ورکړئ، فرست پروجیکټ، فینیش کړئ. کله چې تاسو پروجیکټ جوړ کړئ، بیا وروسته د هغه وروسته تاسو راسئ، یو دانه کلاس پکې جوړ کړئ. نیو ته راسئ، یو کلاس پکې جوړ کړئ تر څو موږ وکولی شو هغه کې کار وکړو. مثلا زه یو کلاس نوم ورکوم چې نیو کلاس، نیو کلاس ورکړئ. سورس فولډر ورته انتخاب کړئ. دا نیو کلاس چیرې جوړ شو؟ ما چې فرست پروجیکټ جوړ کړی دی هلته دی، د هغه په سورس فولډر کې دی جوړ شوی دی. همدارنګه تاسو دغه باندې کلیک وکړئ، دا پبلیک سټاټیک وایډ مین، تر څو دغه میتود موږ ته په دغه اول سر کې جنریټ کړي او فینیش پر ووایي. نو تاسو ته به چې راسي، تاسو ته به دغه راسي، دغه تاسو ګورئ نیو کلاس چې موږ جوړ کړي هغه کلاس راته راخلاص شو. او دغه کلاس په داخل کې فعلا موږ یوازې یو میتود لرو چې هغه پبلیک سټاټیک وایډ مین، دا مین پروجیکټ دی او مین پروجیکټ هم پبلیک دی، سټاټیک او وایډ. او دا یو سټرینګ ایریا لري چې هغه موږ ته د ارګومنټس په دغه باندې راکړي. په دا ټول اړه باندې به موږ وروسته خبرې کوو. نو کله چې تاسو دا راخلاص کړئ، تاسو اوس کولی شئ په جاوا کې هر ډول کوډ ولیکئ او هغه ران کړئ. مثلا زه یو ساده کوډ درته لیکم، system.out.println.
دا پرنټ لاین موږ ته څه کار کوي دا فنکشن موږ ته یو خط راکړي کوي مثلا زه لیکم هلو کلاس کله چې تاسو دا ران کوي مشکل شو د اخر کې یو سیمی کالم ورکړي او ران یې کوي تاسو ګورئ دلته موږ ته هلو کلاس ولیکل شو دلته ډېر شیان موږ په دې کې وایو د یوې میاشت په جریان کې به موږ ډېر شیان وایو هغه دپاره بیا د شنبې په ورځ به موږ عملا شروع کوو جاوا کې وریبلز و کلاس میتود دا ټول شیان وایو کنډیشنل سټیټمنټس دا شیان وایو نو دا یو ساده کوډ ما دلته څه دپاره ران کړي تاسو کولی داسې ران کړئ که چېرته تاسو دا اکلیپس راخلاص کړئ اول د پله دغه خط دونه غټ نه وي دا ما دلته د وینډوز پریفرنس که چېرته تاسو غواړئ دا خط غټ کړي ما دلته غټ کړي تر څو څوک چې دا ویډیو ریکارډ ویني هغوی دپاره هغوی به کولی شي وویني ښه ضرورت هم نه لري که تاسو غواړئ دا خط مو غټ کړئ کوچنی څه دپاره تاسو کولی د جنرال د لارې بیا په جنرال کې تاسو کولی شي دغه ته راسي اپیرنس ته راسي اپیرنس کې کلر ان فونټ ته راسي دا لار تاسو کولی شي دلته ایډیټ پکې وکړئ جوا خط ایډیټ مثلا خط غټ کړئ فونټ یې واړوئ اپلای تاسو ګورئ دا څه فونټ نو دا فونټ د ویلو نه دی زه بیرته پخوانی فونټ ته واړم فکر کوم پخوانی فونټ جورجیا و که کوم فونټ 22 بیخي غټ دی 20 ډېر ښه دغه دی نو دا و هغه د اکلیپس څنګه تاسو اکلیپس انسټالوای شئ تاسو هغه لینک څخه ډاونلوډ کړئ نور انسټالیشن ته ضرورت نه لري ما چې راخلاص کړئ او بل تاسو باید جی ټي کې انسټال کړئ جی ټي کې دلته ما سره شته دغه فایل چې د جی ټي کې د لینک څخه چې کوم جی ټي کې فایل انسټال کړئ هغه به دا جی ټي کې فایل ډبل کلیک به پر وکړئ راخلاص به کړئ انسټالیشن ډېر اسانه دی تقریبا دا 211 ام بي دی او هغه اکلیپس آی ډي چې دا هغه 150 ام بي ده دا دوه تاسو انسټال کړئ ما جی ټي کې انسټال کړې ده سوی جی ټي کې انسټال ده تاسو کولی شئ انسټال یې کړئ نو که هر ډول پوښتنه لرئ تاسو کولی شئ ما سره په د واتساپ د ګروپ د لارې سره شریکه کړئ 40 ساعته زه د پوښتنو جواب ورکوم تاسو کولی شئ ما سره پوښتنه وکړئ نو در بیا پرې تاسو ته ښه وخت غواړم خدای پامان